أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ ټاپک دی نیوټنز لاز آف موشن، چې نیوټنز لاز آف موشن مونږ ته څه وایي. صحیح ده، زمونږ ټاپک دی نیوټنز لاز آف موشن. نو نیوټنز درې لاګانې دي، یو مونږ سره او دا لا د میکینکس بنیاد دی او مونږ ته موشن اف باډیز ډسکرایب کوي چې یا باډي مونږ سره څنګه موشن کا. لکه مونږ ویلیو چې کله مونږ سره یو باډي پوزیشن چینج کا نو دې ته مونږ وایو چې دا په څه کې ده، موشن کې ده. دوه سټیټس وکنه، دوه سټیټس اف ا باډي مونږ سره په دوه قسمو، یو ریسټ او بل مونږ سره څه شایو، موشن. نو چې کله باډي خپل پوزیشن چینج کا نو دې ته مونږ څه وایو، موشن. اوس دا موشن ایکسپلین کولو لپاره آیزک نیوټن چې کوم د کلاسیکل میکینکس فادر دی هغه درې لاس پیش کړي او هغه لاس ته مونږ وایو نیوټنز لاز آف موشن. صحیح ده. اوس په دا مونږ سره درې لاګانې دي بنیادي. یو دی مونږ سره نیوټنز فرست لا آف موشن او بل دی مونږ سره نیوټنز سیکنډ لا آف موشن. نیوټن فرست لا آف موشن. نو نیوټن فرست لا آف موشن چې کوم دی همیشه دا سره یاد ساته ام سی کیوزو لپاره چې introduces force. Newton's first law introduces force. دا force introduce کوي او second law calculate force. second law calculate کوي force او third law describes the nature of a force. صحیح ده. اوس نیوټنز فرست لا آف موشن باره کې مونږ خبره کړو، نو دا مونږ سره دا وایي چې a body in state of rest will remain in state of rest. A body in state of rest will remain in state of rest. دا به مونږ سره په state of rest کې or in state of motion or in state of motion or in state of motion یا state of motion کې به چې کله یې مونږ سره will remains in state of motion. دا به مونږ سره په state of motion کې ای تر هغې پورې until and unless a force is applied on it. Until a force is applied on it چې تر څو پورې مونږ په هغې باندې یو فورس نه اپلای کړی. Until a force is applied on it چې تر څو پورې مونږ په هغې باندې فورس نه اپلای کړی نو هغې پورې به مونږ سره باډي څه شی په سټیټ آف ریسټ کې کي نو په سټیټ آف ریسټ کې به او که په سټیټ آف موشن کې نو سټیټ آف موشن کې به یې. صحیح شوه که نه. لکه ګورئ مونږ 9 کې فورس داسې ډیفاین کړی یو چې ایجنټ، صحیح ده که نه، دا مونږ سره هغه ایجنټ دی which tends to stop a body which tend to stop or move a body. صحیح ده که نه. which tends to stop a moving body. صحیح شو که نه، چې مونږ سره دا کوشش کا چې باډي سټاپ کا یا مونږ سره باډي موف کا. صحیح شو که نه. فورس مونږ سره هغه ایجنټ دی چې هغه مونږ سره څه شی کوي، باډي یا سټاپ کوي او یا مونږ سره څه شی کوي، موف کوي یا د دې کوشش کا لکه په دیوار باندې مونږ فورس اپلای کړو نو دیوار خو خپل ځای نه خوځي، نو بیا به فورس څنګه ډیفینیشن کړي، نو مونږ خو کوشش کړو چې هغه مونږ څه کړو، موف کړو. نو هغه ایجنټ which stop a moving body or tends to stop a moving body. صحیح شو که نه، چې مونږ سره څه شی کا چې یو مووینګ باډي سټاپ کوي یا کوشش کا چې دا مووینګ باډي څه شی کا، سټاپ کا. or which tends to move a body. صحیح شو که نه. او دا کوشش کا چې څه شی وکړه، باډي مونږ سره موف هم کا. صحیح ده. فورس دې ته وایي. نو ګوره دا فرست لا مونږ سره څه شی کا، اصل کې فورس یې انټروډیوس کړه چې فورس مونږ سره هغه څیز دی، فورس چې مونږ سره ریسټ او موشن راولي. صحیح شو که نه. ریسټ او موشن راولي. چې کله باډي په ریسټ کې نو موشن له بوتلو کوشش کا او چې کله په موشن کې ریسټ له راوستو کوشش کا. صحیح شو. or دی بل سټیټمنټ داسې دی چې in the absence of external force چې تر څو پورې مونږ سره څه شی نه موجود، in the absence of external force a body in state of rest چې کله مونږ سره باډي په state of rest کې will remains in state of rest. دا به مونږ سره په state of rest کې
are in state of motion. کچری مونږ سره نمبر 1 ایکسټرنل فورس مونږ سره موجود نی او یا باډي مونږ سره څه شي نمبر 1 په سټیټ اف ریسټ کې، نو دا په سټیټ اف ریسټ کې تر هغه پورې چې تر څو پورې فورس نی اپلای آر ان سټیټ اف موشن، یا مونږ سره د موشن په سټیټ کې آر ان سټیټ اف موشن او will remains in state of motion. دا به موږ سره څه شي state of motion کې پاتې کېږي. will remains in state of motion until a force is applied on it. until a force is applied on it چې تر څو پورې موږ په دې باندې یو فورس نه اپلای کړای. صحیح ده. until a force is applied on it. صحیح ده. مطلب چې ساده خبره فورس موږ سره هغه سیز دی فورس. صحیح شو کنه چې دا څه شای کا یا باډي موف کوي. صحیح شو کنه یا باډي څه شای کوي سټاپ کوي. نو کچاري موږ سره فورس نه ایکسټرنل فورس دا میتھمیټیکل فارم دا میتھمیټیکل فارم اف نیوټن فرست لا اف موشن. کچاري اف ایکسټرنل موږ سره 0 نو باډي با ایکسلریشن څه شای 0. صحیح شو باډي با ایکسلریشن څه شای 0 مطلب چې په ویلاسټي کې به څه شای نه راځي چینج نه راځي. نو دا میتھمیټیکل فارم دی د نیوټنز فرست لا اف موشن. هغه چې فورس هغه سیس دی چې هغه یا باډي موف کوي چې کله سټاپ ریسټ کی او یا باډي سټاپ کوي چې کله په موشن کې. صحیح ده. نو دا به موږ سره نیوټن فرست لا دیتا آلسو کالډ کوېسچنو لپاره ایم سی کیوز لپاره دا یاد ساتئ آلسو کالډ لا اف انرشیا. دیتا موږ څه وایو لا اف انرشیا هم ورته وایو. ولې ورته وایو ځکه ورته وایو چې انرشیا مونږ سره څه شای ده دوه قسمه انرشیا لینیر او انګولر. مونږ به چپټر 5 کې انګولر وایو. پراپرټي اف ا باډي دا مونږ سره یو باډي پراپرټي ده. پراپرټي اف ا باډي صحیح شو کنه which resist to change in its position چې هغه دیتا اپوزیشن شو کوي. صحیح شو چې هغه پوزیشن ته څه شای کړي چینج کی. مطلب چې کله باډي پر ریسټ کی او ته موشن لراولې او دا کوم اپوزیشن شو کوي هغه اپوزیشن ته مونږ څه وایو اپوزیشن ته مونږ وایو انرشیا. اپوزیشن از ایکوال ټو انرشیا. چې کله باډي پر ریسټ کی او ته موشن لراولې او کوم اپوزیشن شو هغه ته مونږ څه وایو ریسټ ورته او انرشیا ورته وایو. او چې کله باډي په موشن کی او ته ریسټ راولې نو هغه اپوزیشن ته هم څه شای وایو انرشیا ورته وایو. the opposition offered to the change in state of a body. صحیح شو. بل ډیفینیشن یې داسې are the opposition offered by a body to change in its state. چې کله باډي مونږ سره څه شای کوو باډي لا سټیټ چینج کوو سټیټ موشن له ریسټ راولو ریسټ نه موشن لګوزو او کوم اپوزیشن شو هغه اپوزیشن ته مونږ څه وایو هغه اپوزیشن ته مونږ وایو انرشیا. صحیح شو. اوس ګوره دا یاد ساتئ فار ایگزامپل صحیح شو کنه when صحیح شو کنه ډرایور اپلای سډن بریکس. چې کله ډرایور څه شای وکړه سډن بریکس اپلای کا of moving car یا moving vehicle یو گاڑی روان دی او suddenly ډرایور بریک څه شای کړه اپلای کړه نو د پیسنجرز موو فارورډ. صحیح ده. او دا چې کوم موو فارورډ شو دا بیکاز آف انرشیا. چا د وجه مخکې لاړه انرشیا. لکه وګورئ هغه غواړي پیسنجرز چې کوم ګاډي کې کسان ناست دي چې هغه هم مخکې لاړ شي همغسې ګاډي سره لاړ شي. خو چې کله ګاډی سټیرن بریک اپلای کړه نو دوی خو اوس هم همغسې مخکې تګ غواړي. صحیح شو که نه ګاډي سره ان ټچ چې کوم دی خپل ځان کړل غواړي نو دې ټایم کې دوی باډیز مخکې راشي چې مخکې راشي دا د څه د وجې دا د انرشیا د وجې. صحیح ده. اوس مونږه مخکې ځو د څه طرف ته مخکې مونږه راځو دریم نمبر Newton's second law of motion. Page number 3. Newton's second law of motion. What is Newton's second law of motion? Newton's second law of motion calculate force. دا force calculate کوي. ها ګوره دار سره یاد ساتئ نیوټن فرست لا
describe the nature of a force while Newton's second law calculate force. صحیح شو؟ او دا مونږ ته وایي چې when a net force is applied on a body، صرف force نه، when a net force is applied on a body، چې کله مونږه یو net force په باډي باندې apply کړو on a body it produces acceleration in the body. دا به مونږ سره څه شی وکړه؟ it produces acceleration in the body. دا مونږ سره څه شی دی؟ acceleration به په باډي کې څه شی کا produce کا. it produces acceleration in the body. اوس this acceleration، دا کوم acceleration چې دی is directly proportional to net force یا applied force. چې کوم net applied force مونږه apply کا هغې ته directly proportional دی. او نمبر 2 inversely proportional to what؟ او inversely proportional دی to mass of body. باډی څه شي ته؟ mass ته inversely proportional دی. mathematical form د دې لا دا دی چې F is equal to مې وګورئ فورس یې څه شی کیلکولیټ. پهله لا مونږ ته نیچر ډسکرایب که مطلب د فورس نیچر انټروډیوس یا که فورس یې مونږ سره څه شی که انټروډیوس. چې فورس هغه څیز دی چې ریس نه باډي موشن له بوځي او موشن نه باډي ریس له راولي. او دویمه لا چې کوم دی اوس دا فورس کیلکولیټ کوي. نو ګوره دا فورس فارمولا شو. اوس د ډیرایویشنز تاسو په میټرک کې ما الریډي ویلی. acceleration is directly proportional to F. Acceleration is inversely proportional to mass of body according to the above mentioned two statements. Acceleration is directly proportional to F divided by m. Now A is equal to kF divided by m. Now A is equal to k value by 1 راشي F divided by m. Now F موږ سره څه شي برابر شو؟ ma برابر شو. ma برابر شو. دا موږ سره نیوټنز second law of motion. صحیح ده؟ اوس راځو مونږ څه طرف ته؟ نیوټنز third law of motion طرف ته. دریم نمبر دی مونږ سره نیوټنز third law of motion. نو نیوټن third law چې کوم دی describe the nature of force. دا سره یاد ساته describes the nature of force. دا مونږ ته څه ښایي؟ nature of force describe کوي چې force nature مونږ سره څه شی دی. ټیک شو؟ نیوټنز third law describe the nature of force. دا مونږ سره څه شی describe کوي؟ nature of force describe کوي مونږ سره. ټیک شو؟ اوس دا یاد ساتئ statement د دې داسې دی چې action and reaction are equal in magnitude but opposite in direction. are equal in magnitude but opposite in direction. opposite in direction. action او reaction مونږ سره څه شی دي؟ په میګنیچیوډ کې برابر دی خو په ډایرکشن کې مونږ سره څه شی دي؟ اپوزیټ دي. سپوز مونږ سره اکشن دا دی نو ریاکشن به څه شی دی؟ چې اکشن 2 نیوټني ریاکشن به مونږ سره څه شی 2 نیوټني خو ډایرکشن کې اپوزیټ نو دلته به څه شی ولګي؟ ماینس ساين. مطلب که چلې فورس باډي ای باندې اپلای شي د بي د وجې نو دا به برابري مونږ سره فورس آن باډي بي ډیو ټو ای. خو صرف څه شی به ډایرکشن به اپوزیټ دا نیگیټیو ساين مونږ ته څه ښایي چې ډایرکشن یا مونږ سره څه شی دی؟ اپوزیټ دی. نو دا میتھمیټیکل فارم دی. اوس ګوره F1 مونږ سره څه شی دی؟ 2 نیوټن دی او دا مونږ سره څه شی دی؟ اکشن دی. او F2 مونږ سره څه شی دی؟ ریاکشن دی. F2 ریاکشن دی. نو دا به مونږ سره 2 نیوټني او ډایرکشن کې به ورته څه شی؟ اپوزیټ. اکارډینګ ټو نیوټنز third law of motion. نیوټن third law of motion مطابق. صحیح ده؟ نو دا مونږ سره نیوټن third law باره کې ډسکشن. اوس مونږ مخکې ځو دې نه بعد څه طرف ته؟ لینیر مومنټم طرف ته. چې what is linear momentum. لینیر مومنټم مونږ سره څه ته وایي؟ ټیک ده؟ نو لینیر مومنټم دا سره یاد ساتئ چې دا د مونږ سره کوانټیټي آف موشن ان ا باډي. کوانټیټي آف موشن ان ا باډي. په یو باډی کې مونږ سره د موشن مقدار ته مونږ څه وایو؟ لینیر مومنټم ورته وایو. صحیح ده؟ اگزامپل مونږ سره ټرک مووینګ with suppose 40 kilometer per hour have
more momentum than the rickshaw, सही है, moving with 40 किलोमीटर पर आवर. یو ټرک دی هغه 40 کیلومتر پر اور سره روان دی. نو دې چې کوم مومنټم دی دا به موږ سره چا نه زیاتي، دا به زیاتي د رکشې نه چې کومه 40 کیلومتر پر اور سره روانه. آر the product of mass and velocity, the product of mass and velocity is called momentum. هغې ته موږ څه وایو؟ مومنټم ورته وایو. یو باډی چې څومره ماس زیاتي هغومره به په هغې کې مومنټم زیاتي، یو باډی چې څومره ویلاسټي زیاته وي هغومره به موږ سره په هغې کې مومنټم زیاتي. اټ از ډینوټډ بای پی. دا مونږ څه نه ډینوټ کوو؟ ډینوټډ بای پی. دا مونږ پی نه ډینوټ کوو. او میتھمیټیکل فارم یې دی مونږ سره پی از ایکول ټو ایم ملټیپلایډ بای وی. ایم څه شی دی؟ سکیلر دی. او وی څه شی دی؟ ویلاسټي، ویکټر. نو سکیلر ضرب ویکټر نه به همیشه څه شی راځي؟ ویکټر به راځي. څه شی به راځي؟ ویکټر به راځي. ټیک شو؟ نو اوس دا سره یاد ساتئ چې کوم مونږ سره څه شی دی؟ مومنټم دی. دا مونږ څه نه ډینوټ کوو؟ پی نه ډینوټ کوو. پی مونږ سره برابر دی پراډکټ آف ماس اینډ ویلاسټي. یونټ پی مونږ سره څه شی؟ ګورئ پی مونږ سره څه برابر و؟ ایم وی. نو ایم یونټ دی کیجي او د ویلاسټي یونټ دی میټر پر سیکنډ. صحیح ده؟ میټر پر سیکنډ. بل یونټ یې دی نیوټن سیکنډ. اوس دا څنګه راغلی دا مونږ وایو. خیر دا ویکټر کوانټیټي ده. ولې ویکټر ده؟ ځکه چې سکیلر دی ماس او ویلاسټي څه شی دی؟ ویکټر دی. نو سکیلر ضرب ویکټر نه به موږ سره څه شی راځي؟ ویکټر به راځي. ټیک شو؟ ډایمنشن به څه شی؟ ډایمنشن. نو ډایمنشن به دی موږ سره د ماس یونټ دی، ښه دې یونټ نه به ډایرکټ راوباسو. کیجي ډایمنشن شو ایم او د میټر ډایمنشن شو ال او د سیکنډ ډایمنشن شو ټي ماینس 1 چې بره راشي. دا موږ سره ډایمنشن شو د چا هغه؟ دا ډایمنشن شو د لینیر مومنټم هغه. ټیک شو؟ نو لینیر مومنټم اوس ګورئ موږ سره چا به زیاتي؟ لینیر مومنټم ډایرکټلی پروپورشنل دی ماس ته او ډایرکټلی پروپورشنل دی ویلاسټي ته. چې چا ماس زیاتي هغه به هم لینیر مومنټم زیاتي. لکه ټرک لینیر مومنټم موږ سره څه شی دی؟ زیات دی په نسبت د هغې رکشې نه چې کومه د سیم سپیډ سره روانه. د ټرک چې څومره سپیډ دی هماغومره. یو بایک مومنټم به موږ سره زیات وي د چا نه؟ د یو بل بایک نه. خو چې کوم بایک موږ سره تیز وي. صحیح ده؟ چې کوم یو بایک موږ سره تیز وي. ځکه چې مومنټم ډایرکټلی پروپورشنل دی څه ته؟ ماس ته او بل څه ته؟ ویلاسټي ته. ټیک شو؟ اوس ګورئ بل دی موږ سره نیوټن سیکنډ لا اینډ لینیر مومنټم. نیوټن سیکنډ لا اینډ لینیر مومنټم. لینیر مومنټم. اوس دا مونږ ته څه وایي؟ دا مونږ ته ډسکرایب کوي. ګوره نیوټن سیکنډ لا میتھمیټیکل فارم څه شی دی؟ اف از ایکول ټو ایم اے. نو ایم په خپل ځای باندې ای به مونږ سره څه برابر شي؟ چینج ان وی ډیوایډ بای چینج ان ټي. نو اف از ایکول ټو چینج ان وی مونږ سره څه شی دی؟ وی اف ماینس چینج ان آی ډیوایډ بای ډیل ټي. صحیح ده؟ فاینل ویلاسټي ماینس انیشیل ویلاسټي. نو اف از ایکول ټو ایم وی اف ماینس ایم وی آی ډیوایډ بای ډیل ټي. نو ایم وی د څه برابر دی؟ د مومنټم بره مونږ ووایو چې پی از ایکول ټو ایم وی. نو ګورئ دا به مونږ سره راشي پی از ایکول ټو ایم وی اف. دا د څه برابر شو؟ فی فاینل مومنټم. او ایم وی آی څه شی شو مونږ سره؟ انیشیل مومنټم ډیوایډ بای ډیل ټي. ټیک شو؟ اوس ګورئ همدغه سیز مونږ کنټینیو کوو. چې کنټینیو کوو یا مونږ سره نو څه شی به راشي؟ پی په خپل ځای فاینل مومنټم ماینس انیشیل مومنټم. نو دا به راشي چینج ان مومنټم. چینج ان مومنټم ډیوایډ بای ډیل ټایم ټي. نو دا مونږ سره شو نیوټن سیکنډ لا ان ټرم آف لینیر مومنټم. نیوټن سیکنډ لا ان terms of linear momentum. in terms of linear momentum. چې دا تاسو ته یاد دي. صحیح ده؟ اوس دې سره ریلیټډ مونږ سره یو بل ټرم دی چې هغې ته مونږ څه وایو؟ امپلس ورته وایو. امپلس
صحیح ده. نو امپلس موږ سره څه شی دی؟ وین ا very large force چې کله ډیر زیات فورس is applied for a very short interval of time is applied for a very short interval of time دا مونږ اپلای کړو خو ډیر زیات ورکوټې لمحې د څه دپاره؟ انټرول اف ټایم دپاره. نو دې ته مونږ څه وایو؟ امپلس is said to be occur چې امپلس مونږ سره وشو. دا مونږ څه نه ډینوټ کوو؟ it is denoted by g. لکه ګوره بم بلاست شي که نه، بم بلاست نو په یو سیکنډ کې ډیر زیات فورس اپلای شي، نو دې ته مونږ څه وایو؟ امپلس ورته وایو. څه ورته وایو؟ امپلس ورته وایو. جی نه ریپرزینټ کوو. آر د دې بل ډیفینیشن داسې دی مونږ سره چې کراس پراډکټ آف سوري ناٹ کراس پراډکټ آف فورس اینڈ ټایم. فورس اینڈ ټایم. نو ګوره میتھمیټیکل فارم به موږ سره داسې راشي جے از ایکول ټو اف کراس ډل ټي. اف کراس ډل ټي دا موږ سره میتھمیټیکل فارم شو د چا هغه؟ د امپلس هغه. او دا وګوره ویکټر دی او دا سکیلر دی. نو سکیلر ضرب ویکټر دا به موږ سره څه شی راشي؟ ویکټر به راشي. اوس اف ته څه برابر دی؟ د ام ای. او ټي ته څه برابر دی؟ سیکنډ. نو دا به راشي کې جی میټر پر سیکنډ ملټیپلایډ بای سیکنډ. صحیح شو؟ کې جی میټر پر سیکنډ سکویر او دا سیکنډ. نو سیکنډ سکویر سره کټ شو نو کې جی میټر پر سیکنډ. نو دې ډایمنشن شو ایم ایل ټي ماینس 1. ایم ایل ټي ماینس 1. نو کوم ډایمنشن چې دی دی همغه ډایمنشن موږ سره د چا و؟ د مومنټم هم. تاسو وګورئ دا موږ سره د مومنټم ډایمنشن راغلی او د چا هغه؟ مومنټم ډایمنشن. او دا موږ سره اوس د چا راغی؟ د امپلس هغه. دې مطلب دا چې دغه دواړو نیچر موږ سره څه شی دی؟ نیرلی سیم دی. صحیح ده. نو اوس ګورئ دلته نه بل یونټ نیوټن او بل موږ سره څه شی شو؟ سیکنډ. نیوټن سیکنډ. او ما تاسو ته مومنټم کې هم ویلي چې د مومنټم یونټ بل هم دی موږ سره څه شی دی؟ نیوټن سیکنډ. او دا برابر دی کې جی میټر پر سیکنډ. صحیح شو؟ نو دا چې تاسو ته یاد دي. صحیح ده. اوس د لینیر مومنټم چې کوم دی هغه سره څه ریلیشن دی؟ ګرافیکل انالیسیس به مونږ څنګه وکړو؟ نو ګوره دا مونږ سره په دې اکسس باندې به مونږ فورس واخلو او په دې بل اکسس باندې به مونږ څه شی واخلو؟ ټایم واخلو. نو ګوره فورس زیاتیږي ټایم سره زیاتیږي. دلته سډن چینج راغی په فورس کې په دې خاص انټرول باندې. دا خاص انټرول نه ډل ټي دې باندې دا کوم چینج چې په دې فورس کې راغی دې فورس او دې ټایم چینج دغه ته مونږ څه وایو؟ امپلس ورته وایو. څه ورته وایو؟ امپلس ورته وایو. صحیح ده. اوس ګوره نیوټن سیکنډ لا ان ټرم اف لینیر مومنټم مونږ وویل چې اف از ایکول ټو ډل پی ډیوایډ بای ډل ټي. نو دا اف بدل ته راشي نو اف ډاټ ډل ټي از ایکول ټو ډل پی. صحیح ده. اف ډاټ یا کراس ډل ټي مونږ سره څه برابر شو؟ دا دلته راغی دې سره او دا اصل کې څه شی دی؟ جې ده. امپلس دی. نو امپلس مونږ سره څه برابر شو؟ امپلس مونږ سره جې از ایکول ټو ډل پی. جې د څه برابر شو؟ ډل ټي. یا جی مونږ سره برابر شو د ایم وی. جی برابر شو مونږ سره فاینل مومنټم ماینس انیشیل مومنټم. فاینل برابر شو مونږ سره ایم وی اف او انیشیل برابر شو ایم وی آی. نو دا مونږ سره دا طریقه و. انشاءالله چې سیکنډ کلاس کې به مونږ انټری ټیسټ ایم سی کیوز په بورډ باندې حل کوو.